شرط چې تقاضا د بیع نه یو د متعاقدین تب دی فائدې دې سره بیا پاتې دي دا په قهر دې په لیکل دي د دې لپاره دنیا چې خو ګورونه خفکی کېمه منځونه ورو چې ډیر نسو دعاګانې که خو الله یې نه قبلی مولا علی قاری من خط کې لیکي د دې حدیث لاندې چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې یو سړی د اوږد سفر یې کړی دی نو په دې حدیث کې خو داسې نشته خو اوږد سفر دې بیت الله شریف ته کېږي نو سوال کوي چې یا ربي یا ربي اے رب پلان کې سوال می قبول کا اے رب پلان کې سوال می قبول کا ومطعم حرام وملبس حرام وغزي بالحرام ومشرب حرام ده ته خوراک حرامي وبي حرامي جامع حرامي او ده غذا په حرام کې حاصل شي فعنا يستجاب لذلك ده دعا به څنګه قبول شي الله لكريم قد كده دي وان للدعاء جناحين ده عبادت ده پر ځکه دعا عبادت ده حديث کې راځي هو العباده مخ العباده مغز ده عبادت ده اصل ده عبادت ده چې دعا نه کړې نور عبادت به څه قبول شي دوه وزر دي ښه زما او ستا مونځ روژه صدقه حج جهاد دا به هرې قبلېږي چې دا دوه وزر کېږي لکه که منګه تاسې پوښتنه فکر وکړو د مرغۍ د مرغۍ چې کله دوه وزر کېږي نو بره کېږي که نه صحیح شي که نه خو چې یو وزر خراب وي چې یا نسکوره پرتی که نه ځکه چې نه دا دا دعا او دا هر څه منځ ته پرې مخ ولله وشی کېږي وای ملا علي قاري فرمایي وای د دعا د قبلېدو دپاره دوه وزرې دي اكل الحلال وصدق المقال يو حلال خراتي او دم دروغ نزان ساتل ما تا دروغ واي نو عبادت هم سب قبول شي ما تا چ کم دي دا دروغ نزان نه ساتو دا حرام نزان نه ساتو نو دو عبادت هم سب قبول شي سعد بن معاذ رضي الله تعالى مشهور صحابي دي انصاري الله پیغمبر صلى الله عليه وسلم نو مطالبه کوي وای اد الله پیغمبر صلى الله عليه وسلم مار پر دعا وکا چ مستجاب الدعوات شم چ الله می دعا قبلی پیغمبر علیہ السلام نے دعا نہ کی پتہ کی نو پیغمبر تو یہ یا سعدا ورات دی حلال کا ورات دی حلال کا چ اللہ ستا دعا قبلی او بیا فرمائے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو اور سعدا چ یو نو نئی کھیڈی تا حرام گزش کھیڈی تا حرام گزش صالح رضی اللہ پا دربار کی بات اوی واورا چی کما وقا پا حرامو کرا اوٹو کیگی نو پن نارو اولا بیها آغا اور دا غیر پارا بہترین زگیر اللہ رکی منگو ساجی کم اور خو گورنو جہنم آغا خطرناک زگی دا حرامو رو دی پردوز مکو چه دا خلق پسی اور پسی ری پری تونو خوزائی پس مکوی قبضی کن لی پا دی پخر کئی چه دامی واغستی دا دی دا وجر با جہنم تا زی کم جہنم تا یو زل جبرائیل علیہ السلام و سلام را گئی او دیر زیاد پا جڑا پا حالات کری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تی تا پوز کئی وی جبرائیل تا خوچ کم دنو سی پا دسی وقت کی نرات لی تا سنگ را لی وی دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زکر عالم و عزت کنن عالم چنن جهنم گرم شو د جهرن جهنم حالات می ولدو د خفقان او د جڑا په حالات کې پیغمبر علی السلام قال راغه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمای اج کو ګورو نو خبره پدې د په موضوع نه بار ته نه وتی پدک عبادت پر دې ما د دې دغه الله تعالی من بچ کړي دې جهنم چې دا عبادت من په صحیح طریقه باندې وکړو په عبادت کې اهم جو چکند نو هغه معاملات چې معاملات زمونږ ټیک نه د حرام نمزان بچ کړي نه د جهنم د تلو سبب هم دقه چیزونه